زه تاسو کور باغ کې نن تاسو ملاقات موږ یو داسې کس سره کوو چې هغه ډېر مزدور کار دی، ډېر په بد حالات کې مشکلاتو سره ګیر دی. هغه به تاسو ته خپل فریاد او مشکلات تفصیل په شیشه باندې اورئ. دا څه نوم دی؟ محمد علي. او د کوم ځای اوسېدونکی یې؟ زه خو په مانکور کې اوسېدم، خو دا تقریبا 14 کور دی. اوس یې وخت کېږي رحیم آباد ته راغلی، نو کډه مې راوړله. څه لږې ډېرې پیسې را سره وي، 2-2 روپۍ. هغه زمانه زکو والا کرایه واخیستې په 3 ټریپه کې، او د کور حالات مې داسې دی. پرون زه لاړم، ما مچه ورور هغه رالی یو ډړۍ وړه راکړې او لږې وریجې راکړلې. په هغې باندې مونږ بېګا پښمنۍ وکړو، خو یو سړی نه مني. زما کور په ناظره دفتر نه لږ مخکې دی او په کرایه په کور کې اوسېږم. او زما د کور معلومات یو کې ما 2 ماشومان دي، یو د 15 کالو دی، یو د 10 کالو دی. د هغو مدرسه هم زمونږ نګر ورسې راځی نه مونږ کړې د قمبر نه راوړله. اوس داسې دي او زه په ډېر مشکلو سره اوس حاضر شوی یم. او څه کار به کوو؟ تاسو به څه کار؟ زه پاک سیټ والا سره چوکیدار وم، خو ما باندې نیادي ټبر راغلی و صاحب صاحب، د هغې علت ته زما نوکري خرابه شو. دا سینټر هسپتال ته ایمرجنسي ته تللی یم، نو هغوی زما دا اکسرې مې وکاږل. هغوی چې ستاسو دا غوښه د ملا وبړی شوې ده. د دې علت بس ډېر هغه خوب زما نه وي. ګولۍ راته لیکلي 2 قسمه، یو خواږه ګولۍ د سیپول او یو دړو. هغه هم څه کار نه کوي. زه ډېر په غلط مشکل کې یم. خو زما سره کوم شناختي کارت دی، زه هلته هم پړ یم په خبرو کې خطا کېږم، تاسو به خفه کېږئ نه. ما سره کوم شناختي کارت دی، په دې باندې ما صوبایي اوټ هم ورکړی. اوټ چا له ورکړی؟ PTI ده. PTI ده. ما دغه اوټونه صوبایي او قومي دواړه ورکړي. په هغه ټایم کې دوی دا نه دي ویلي چې یاره ستاسو شناختي کارت نمبر صحیح نه دی، په دې وجه ستاسو دا نه کېږي. په ما په دې باندې هم ورکړی دی، په دې باندې نور انټرۍ کور انټري وه، په هغه هم په دې شناختي کارت باندې شوي. دوی زما شناختي کارت کینسل کوي. نو اخر دا ستاسو خبره کوم ژبوال کسان دي، هغوی دا خبره 12,000 روپۍ تا ته څه وایي؟ هغه نه کېږي. هغه وایي چې دا ستاسو شناختي کارت نمبر صحیح نه دی. دغه 81 نیم میلاو کړی، هغه هم وایي چې جال پاچا دی. اوس دا 80-70 دی، هغه هم دغه کړی دی. وایي چې ستاسو شناختي کارت نمبر غلط دی. یا خو دا غریبانان چې څومره بېوسه دي، دوی سره داسې تعامل وکړي چې دوی د دنیا نه وکړي او دوی ماشومانو سره دا وکړي که نه دوی مستقبل خرابېږي. ما ورته عمر خوړلی 1960 پیدایش کېدم او په دې وخت کې به خو زه څه مزدوري کوم، ما له به څوک مزدوري راکړي. زه چې سر لوېږم دا خپلې ماشومانو دپاره، زما ماشومان کټ دي، د هغو مستقبل خرابېږي. او کوم چې دې خلکو له دا بېنظیرې پیسې کېږي، د هغو په کور کې هم زه پاتې شوی یم. داسې کور پکې ما لیدلی چې د هغوی لویانې دي، هغه نرسیانې دي، د هغوی بچي چې کوم مشران دي هغه د ملک نه بار دي، د هغوی د بېنظیرې پیسې کېږي. زما د بېنظیرې پیسې نه کېږي، خو ما سره جوړه وکړي چې صرف زما د کور نه ماشومان نه مستقبل شو. هغوی چې که نه زه خپل کور کرایه خو ورکولی شم که نه، ما د کور کرایه زه کوم ځای نه ورکړم. زه بېروزګاره یم، ما دا حال دی، دا علت مې غاړې ته اچولی دی. ما باندې تکلیف دی، ما خوب نه وي. زه ګولۍ خورم او ګولۍ اثرات نه کوي. څونه وخت وشو چې ته بېروزګاره یې؟ تقریبا دا 6 میاشت یم او دلته پکې دا مرض هم راووت. دې علت ته بس موږ کاروبار خو زه کولی نه شم، خو ګرځم چې ته سوال وکړم، هغه سوال هم نه سبا څوک کوي. یار سره یو کس چې هغه راله وړه راکړي وو په دې 13 میاشت کې، یو تروړه هغه راسره ختم شو. بیا راسره وړه نو ورور راته ټلیفون وکړي راکړي راشن څه، خو هغه چې راشن ورکړو یو هغه بوجۍ نیمه کړله، دړۍ چې ماله راکړلو او نور هغه ځان ته پاتې کړو. لږ وریجې را الله کړلې او پیکټ 50 والا پیکټ غوړي را الله کړو. حکمایي وایي دا ما دا انګولی یو کس را سره ښه وکړو، دا د انګولی مې هغه څه کوي سیافر کې را سره پروت دی. ما ورته خپل فریاد هم وکړو. نو نور نه ذمهوار خلک شته غریب سره څه کوي، نه کوم سرکار دی هغه هم د غریب سره څه نه کوي. پټي پرېږدي وایي موږ په دې ځای کې فلاني ځای کې دا وکړه، دا انداز وکړه، دا بالکل ناروا دي او دروغ دي. پاسپورټ ګرځم هېڅ چا هم سندي ورکړي، دا بالکل ناروا وایي او بالکل دروغ دي.
مهرباني وکړئ دا پیسې چې تاسو ورکوئ په خپلې غریبانو ته ورکوئ دا کور تپوس یې کوئ کور معلومات یې کوئ په دغه طریقه ورکوئ دې خلکو ته دا پیسې مه ورکوئ دا کور په کور باندې ګرځئ د ممالک تپوس کوئ چې دا سړی څنګه دی څنګه د مشران بچي څه او که نه د مشران بچي څه کاروبار کوي ما مشران بچي په خپل حال باندې کوي کاروبار والنی کس ما دې مخکې مونږ چې ما دوه ماشومان دي یو 15 کاله عمر دی یو 10 کاله عمر دی تقریبا میاشت دوه کې د پاتې شوي هغوی مستقبل سبق مامون خان کالونی رحیم آباد کې اوسېږي او د ټلیفون نمبر دغه دی 0349 94 59 167 که څوک د ده مدد کول غواړئ